اتڼ سواب او پېښور نه ټولو راغلو مېلمنو ته د خپل اړخه هم او د ټولې سوابۍ د اړخه په خیر علي وایم او مننه یې کوم چې دومره لرې مو دپاره راغلل او زموږ دا محفل یې ښایسته کړ د شاه منصور د قربانو ملګرو هم ډېره مننه کوم او ستاینه هم کوم یو دوه خبرې کوم د شاه منصور په حواله باندې چې ډېر پخوا راته نورالامین صاحب یو ځل یو خبره کړې وه چې دا شات چې خلک څنګه د شیشې د لوښي نه علاوه په بل څه کې لږ دي شاعري هم باید چې بعضو که خلکو ته واورولی شي نو د سړي سکون هم وشي او خوند هم ورکړي تسلي هم وشي زموږ یو موسیقار او سندرغاړی ملګری دی نو هغه ماته اکثر ذکر کوي د هغه وایي چې په تېره ټوله سوابۍ او په خصوصي توګه شاه منصور داسې ځای دی هغه وایي چې دا زما پیشه ده موږ د پیسو دپاره کوو خو کله شاه منصور ته ما خلک هره ورځ غواړي نو زه په بغیر پیسو بغیر معاوضې ځکه ځم چې زه چې هلته کله محفل ته تللی یم کله هم شاه منصور ته نو ما ته هغه ټول ناست خلک هغه ټول آډینس راته داسې ښکاري چې دا سل په سل هم شاعران دي هم سندرغاړي دي هم موسیقاران دي ځکه چې هغه وایي په پښتو کې صرف او صرف سوابۍ داسې ځای دی چې هلته کې موږ نیم کلاسیکل او کلاسیکل هم ویلی شو او خلک یې اوري او دا زما په خیال باندې دا د ملګرو کوم ګروپ چې دی د بازو که ملګرو نورالامین صاحب دی اظهار صاحب دی نزار صاحب دی الندیب صاحب دی او داسې بل ملګري دي مجلس کې نه جوړېږي نو د دوی برکت دی چې دا د نزار صاحب راشي نو بس یو محفل جوړ شي او په دغه بهانه باندې زړو ملګرو سره ورو سره ټولو سره لیدل کتل هم وشي بهر ستاسو د ټولو ډېره مننه کوم او زه به داسې وکړم چې یو دوه مختصر غونډه کې مورا نظمونه وایم سره د دې چې هغه خو به زاړه وي دا لوبانۍ د وختو دي خو ما به دې ویلي چې هلته په محفل کې نو زه یې اورول غواړم یو دوه نظمونه دا یو مورا نظم دی د دې عنوان دی د فرعون په کور کې زما د ستړي ژوند ریښې ریښې لمنې راښکه زما د ستړي ژوند ریښې ریښې لمنې راښکه زما د زړه کچه کچه ګولۍ وچولې زما د ستړي ژوند ریښې ریښې لمنې راښکه زما د زړه کچه کچه ګولۍ وچولې زما د ذهن په دوتر کې نیلامي شروع شوه ویلې وایه که نو ورځې شپې دې څنګ تېرېږي زما د ذهن په دوتر کې نیلامي شروع شوه ویلې وایه که نو ورځې شپې دې څنګ تېرېږي زما رازونو لیونو ګرېوې را پرانستلې زما د روح د پرهرونو شونډې وموسېدې زما رازونو لیونو ګرېوې را پرانستلې زما د روح د پرهرونو شونډې وموسېدې ما ویل واوره دا مې ژوند دا یې وداد دی یاره زه هره ورځ د یو فرعون په کور کې داسې مېلمه که یو مې خاندي یو بل جاړي مېلمستیا له ورځم زه هره ورځ د یو فرعون په کور کې داسې مېلمه که یو مې خاندي یو بل جاړي مېلمستیا له ورځم د ده دپاره ورځ ته شپه او شپې ته ورځ وایمه د ده غضب مې په شفقت کنځل دعا منلي بدو ته ښه وایم دروغو ته رښتیا وایمه ځکه چې دی مې درنګ په درنګ د ګېډې سور دوزخ ته د کائناتو د ازغو چاپې چاپې غورځوي د خپل کوربه د تاج محل په رنګینو دننه د خپل لوږې په مرۍ باندې لاسونه ږدمه هره ډوډۍ کې مې کوربه یو یو ازغی راکوي هره ډوډۍ کې مې کوربه یو یو ازغی راکوي د بېوسۍ دغه ازغی مې د خدای تعلقې داسې ورخښ شي چې زما د ژوند نوړی نوړی ته زما د خپلو وینو تکې سرې جامې واچوي نو ناشکره نه یم زه د رزق احترام پېژنم زه د پښتو د مېلمستیا معراج ته ورسېږم د خپل وینو زه ډکه ډوډۍ تېره کړمه د ورځو شپو د زړګي سره سلسله دغه وي ورځ مې تمامه شي او بیا د خپل فرعون د لاسه تر بلې بلې مېلمستیا پورې ساګانې شوې مننه دی یو بل مورا نظم دی مختصر غونډه کې د هغې عنوان هم ما ایښی دی بې عنوانه چې صحیح صاحب یارانو بیا د وخت په سترګو سلایې راښکلو یارانو بیا د وخت په سترګو سلایې راښکلو بیا د ناچارو مجبورو په شونډو رقص کولو ویلې خلک پختورګي په قیمت ورکوي ویلې اورو خلک وینه په پیسو خرڅوي زما ناڅاپه ځان ته پام شو ځکه ولېږدېدم د خپل وجود په کائناتو مې نظر پرېوته زړه کې مې وې څومره غنیان دي د زړګو خاوندان لمدې لمدې درنې درنې وینې وجود کې لري چې خېټه چغه کوي ساس کې ورته وسسوي
زړه کې مې وې څومره غنیان دي د زړګو خاوندان لمدې لمدې درنې درنې وینې وجود کې لري چې خېټه چغه کړي نو ساس کې ورته وڅڅوي ما خو په زړه دننه هر ساعت د چا په نامه ما خو په زړه دننه هر ساعت د چا په نامه چمان چمان ګټان ګټان د وینو داسې وشکل چې اوس مې وینه بې اثره بوی ترې نه راخېږي چې اوس مې وینه بې اثره بوی ترې نه راخېږي چې اوس مې وینه وزن نه لري قیمت نه کوي اوس مې د زړه کې څوک نه اخلي مزه یې نشته مننه یې ښه غزل دا یو غزل دی کې ستړي شو د خپلو خپلو یادو خولې ته کېناستو ستړي شو د خپلو خپلو یادو خولې ته کېناستو مونږ چې لیکلې وه هغې کیسې ته کېناستو ستړي شو د خپلو خپلو یادو خولې ته کېناستو مونږ چې لیکلې وه هغې کیسې ته کېناستو او لاړو څوک تور ژبې جوړ زمونږ په کوڅه تېر شولو لاړو څوک تور ژبې جوړ زمونږ په کوڅه تېر شولو رنګ یې ترې یوړو مونږ سپېرې کوڅې ته کېناستو او مونږ خو تیارو سره هم دا صفت پاللی دی مونږ خو تیارو سره هم دا صفت پاللی دی هر پلو که لاړو خو د زلفو شپې ته کېناستو او اوړي کې مو ټک کړه غرمه کې منډې والې دي اوړي کې مو ټک کړه غرمه کې منډې والې دي ژمي کې مدام د یخې شپې سرې ته کېناستو او ما او یار بیګا په خوب کې زړونه را برسېره کړل ما او یار بیګا په خوب کې زړونه را برسېره کړل دغې لوړ چنار سره سړې چینې ته کېناستو او موږ د خپل وجود له سوري مشړه جلیابه شو موږ د خپل وجود له سوري مشړه جلیابه شو یا ظالمه موږ خویله دمې ته کېناستو مننه چې موږ د خپل وجود له سوري مشړه جلیابه شو یا ظالمه موږ خویله دمې ته کېناستو او کومې دروازې نه چې سیما به پاسېدلي وو کومې دروازې نه چې سیما به پاسېدلي وو وګرځېدو وګرځېدو بیا هغې ته کېناستو یو غزل بل ویلی چې تیر کړو که مو تېره کړه جانانه چې تیر کړو که مو تېره کړه جانانه زندګي به مونږه هېره کړه جانانه چې تیر کړو که مو تېره کړه جانانه زندګي به مونږه هېره کړه جانانه د سیند غاړه دا سپوږمۍ ستا د قسم وي د سیند غاړه دا سپوږمۍ ستا د قسم وي ټول زړګی دې را برسېره کړه جانانه او دا مثال خو په مثال د برق د پک دی دا مثال خو په مثال د برق د پک دی دا رڼا موټي کې ګیره کړه جانانه او د ګنجي کیسه یې اوږده شپه بې پروا خوب د ګنجي کیسه یې اوږده شپه بې پروا خوب را په زړه دې هغه بیره کړه جانانه او دا دنیا خو بې وفا ده بې پروا ده دا دنیا خو بې وفا ده بې پروا ده څه به یوسي که چا ډېره کړه جانانه او زه ټالی وهم تندک خورمه غورځېږم زه ټالی وهم تندک خورمه غورځېږم ما نه دواړه لاس چاپېره کړه جانانه زه ټالی وهم تندک خورمه غورځېږم ما نه دواړه لاس چاپېره کړه جانانه او راشه ستا نه به ستا ټول زخمونه هېر شي راشه ستا نه به ستا ټول زخمونه هېر شي که سیماب سینه برسېره کړه جانانه او یو غزل بل دی راسره اخري دا ویلی هر یو سړی د بل دی په رښتیا د وینې تږی هر یو سړی د بل دی په رښتیا د وینې تږی زه ستا د وینې تږی ته زما د وینې تږی هر یو سړی د بل دی په رښتیا د وینې تږی زه ستا د وینې تږی ته زما د وینې تږی او د زړه درزا د دې نه سوا بل څه نه وه د زړه درزا د دې نه سوا بل څه نه وه راغلی دی څوک ښار ته جوړېدیا د وینې تږی او ناشنا خو د زړه درزا د دې نه سوا بل څه نه وه راغلی دی څوک ښار ته جوړېدیا د وینې تږی او ناشنا خو په بازار کې غلي غلي سره تېر شو ناشنا خو په بازار کې غلي غلي سره تېر شو چې ګورم ناشنا دی د اشنا د وینې تږی او د نوي دور هر سوغات په ځان باندې پوره دی د نوي دور نور لمین صاحب د نوي دور هر سوغات په ځان باندې پوره دی له یو بله سیوا دی د حیا د وینې تږی او پښتون یم وطنه په ایمان چې ستا مجنون یم
پښتون یم وطنه په ایمان چې ستا مجنون یم ستا د دښمنانو له پخوا د وینې تږې او سیما به په دا هسې ځای کې ژوند څنګه تېرېږي سیما به په دا هسې ځای کې ژوند څنګه تېرېږي چې چېرته د بیمار وي مسیحا د وینې تږې ډېره مننه ډېره مننه